ګرانو ګډونوالو، ځوانانو، د ټکنالوژي چټک پرمختګ او په تیره بیا په د تیرو یوه لسیزه کې اطلاعاتو ته اسانه لاسرسی د انسانانو د ابتکار او نوښت خلاقیت نور هم زیات شوی دی. او اوس د ټکنالوژي پوهان په دې هڅه کې دي چې څنګه دوی کولی شي چې د انسان ژوند کې نورې اسانتیاوې رامنځته کړي. انسان باید ډیر د مشکلاتو سره نه وي، د ټکنالوژي نه د دې څخه ګټه واخلي چې څنګه دوی کولی شي ډیر په اسانۍ سره راحت ژوند وکړي. خصوصا د ډیجیټلي ټولنو رامنځته کول بیا د یوې معلوماتي ټولنې تګ او اوس مهال د ټول انټرنیټ ټکنالوژي څخه په ګټې اخیستنې سره د نوو اسانتیاوو او سمارټ سیستمونو رامنځته کول اوس مهال د بشریت د لومړیتوبونو څخه دي. له نیکه مرغه افغانستان اوس څه توانېدلی دی چې تر حده د نوې ټکنالوژي دلته معرفي کړي. په دې برخه کې تقریبا د متمدنې نړۍ سره ډېر نه یو ترې پاتې، خو یو څه وروسته پاتې یو. د انټرنیټ آف تینګس نظریه دا تقریبا په 1999 کال کې د کوین اشتون لخوا رامنځته شوله، خو د تیرو دوو درو کالونو کې دې ته ښه توجه شوې دی او په دې سیستمونو باندې جدي کار شوی دی. هره ورځ نوښتونه کېږي، دې کې تغییرات راځي او دا اپډیټ کېږي. اوس مهال په اکثرو ملکونو کې، خصوصا په امارات ته که لاړ شي چې ډېر نږدې دی، هلته د دوی اوبه، برق، د دوی ترافیک کوم مدیریت تقریبا اکثره د انټرنیټ آف تینګس له لارې نه دوی هم مدیریت کوي او هم د دې څخه ګټه اخلي. دا شاو انټرنیټ د نوم نه پیدا ده چې د څیزونو د شیانو انټرنیټ دی. انټرنیټ په پاینده کې د هر شی چې کنکټ کېدی شي د کنکټ کېدلو وړ یې هغې سره به وصلېږي. داسې ویل کېږي چې په 2000 کاله پورې به 15 میلیارده ډیوایسز د انټرنیټ آف تینګس د لارې کنکټ شي، 15 میلیارده. او بل ریسرچ ښایي چې 100 میلیارده ډیوایسز به د آی او ټي د لارې کنکټ وي. هغه به آی او ټي انیبل دي او کنکټ وي. نو د دنیا نفوس 1 میلیارده دی، خو ډیوایسز به 100 میلیارده وي. یعنی تقریبا لسګونه چنده د انسانانو د نفوسو نه زیات دیوایسز به کنکټ. ټکنالوژي یکی از فاکتورهای اساسی به خاطر انکشاف پایدار اقتصادی، به خاطر مدیریت موثر سیاسی، مدیریت موثر اقتصادی، مدیریت موثر تجارتی و در سایر حوزه های دیگه هم به شمار میره. بنابراین هر گام ولو کوچک اگر از طرف نهادهای مختلف به خاطر توسعه تکنولوژی در داخل افغانستان برداشته میشه، من مطمئن هستم که نقش اساسی و بنیادی در کمک بر روند انکشاف و رشد اقتصادی افغانستان بازی میکنه. به همین اساس کاری که شما انجام میتین و نهادهای مختلفی که این کنفرانس برگزار کردن، گام های شما گام های بسیار اساسی به خاطر آینده افغانستان است، به خاطر آینده پیشرفت اقتصادی در افغانستان است، به خاطر آینده حکومتداری موثر در افغانستان است، به خاطر آینده مدیریت سالم و موثر در داخل افغانستان است. ما به نمایندگی از پانتون کابل و رهبری پانتون کابل از تک تک شما، از جلال آباد محترم وزیر صاحب مخابرات سپاسگزاری می کنم که چنین ابتکارات بزرگ را انجام بدید. بسیار زیاد تشکر.